ګلالۍ خبرې ته مې غوږ کېده خو په قلارې ورکوي په عزت کې ورکوي د دې پړون نه علاوه یې ورکوي وادرې په دې به هم خدای بخښي که نه د مور او د پلار قدر او عزت کوي په یو موږي باندې ځان مه سړوئ صحیح ده ځانو دې دواړو خویندو په ما باندې پټاکه کړې وه او بیا زه بلاک کړی وم چې زه اوس دلته ناست وم تا ما ته ریکویسټ ولې کړې لری مې کړی دوستانو زه خو هم نه د سړي بچی نه یم چې یو سړی دی په ما سیاستو کې زه دې بیا راواخلم مال بس در پاتې دي جنکو لاړم در نه ما ته وی ولې که ورته خو چې الګ کار په لرې انجلۍ شرمېږي رایټ کس دسې روان وم که نه په زینو کې ښکته کېدلم هغه لف کې هدسې جنکو او به دوی جنکو راته دسې کتلې نشي راپسې راوکتلې مال وایي بېځې کې بس ما ورته پېښه وکړه دسې بس که نه ایسته زه بیا ښکته روان وم دسې راپسې دا سر راوګت کړه مزه زه ته بیا لاړم موږ هلته قیلون راغ قیلون هم راغ چې بېرته راوختلم د یوې دې بلې ته یې کتلې خبرې کولې او خاندلې مال په دې شي نه خو زه سینګل ښه یم زه خاندلې لرې ته را روان شوم ته قسم دی لا ستا پرابلم څه شی دی انجلۍ تا ته ګپ درکړې هم ته پرابلم لرې چې ته انجلۍ ته ګپ ورکړې هم ته پرابلم څه څه شي غواړې چې څه شي وسې یی جینۍ ګوره دې دواړو خویندو ما راواغستلې خبرې مبرې کولې دو په لایفونو کې داسې غلطې پنشمنټ کوي داسې غلطې خبرې کوي داسې غلطې مخکې ځي داسې کونۍ کونۍ خبرې کوي او ما قرآن که کونۍ خبرې ورته کړي ما لیدلې ودرې خبره ته کوم او که ما ورته داسې کونۍ خبره کړي یا ما د بې ریسپېکټي کړې یا ما ولم فامیل ته رسېدم زه به کافر یم او بېستې را باندې بل ورځ ځان خوشې کړلو او اوس کونه ورکوي چې زه دلته ناست یې ما پسې راځي زه په کیسه نه یم خبره چې څه کیسه ده چې یو دپه مې جینۍ دپه مې ابادې راله وادرې بیا مې راغلې ده د افریقانې کې غوږونه ورکشوه ورته یې برابر برابر شو د افریقا د دې دوج وشو دی افریقا څوک دی یا الله مال مسته خزرا کی تورې ته مشا کی سپینرا پشا کی وې خدای دې دی جن کو نه ډډه کی خدای شډا ته چې سم امیر خدای دې وشایستا شستا انجلی در کی چتا په زړه پوری د پروژو د روجو دې ټینګ کی یو کلیک کلیک درې څلور خبرې درته وکی چې نیکی غلط غلط شورې یا دوی ټینګ چې کې در کی نو شنه زنه پتا وکی څه دې انجلی تاسو کولی نه پورته کوي خو دا مشکل درته څنګه د جینۍ نازونه به زه څنګه ویسم ناز چې شو تورمان خان وایې شاهرخ خان تورمان خان نه د ټول د خپو خاورې موادرې سیاست په یو بل ولي وکړو زه به تا ولې سیاست ته کړم ما ولې سیاست وکړې ولې ولاړ ته شاهرخ خان ته وګوره ټوله ولې په مین دي هغه د نجونو نازونه پورته کوي یو وخت زه ورته رسېدلې د نورو نجونو د نستنې لورې له خبرې ته خو غوږ کېده هغې د یو سړي سره واده کړی که د ټولې دنیا سره یې واده کړی هغه خپل خزم نازو ناز پورت کړه هغه خپل خزه نازوي دنیا ته ښکاره کوي چې دغسې انجلۍ ونازوي دات وایي خو خپلې ښځې سره کوي د نورو جینکو ولې نازونه ویسي خو په هغه هغه دنیا ته شوي چې داسې خپل ښځه ونازوي په دات وایي د ټولو خوښ دی نه ټولې دنیا ته سره انجلۍ انجلۍ نازونه کوي الک نازونه نه کوي ما کله نازونه کړي یوې جینۍ سره باید ناز ویسي د ټولو جینکو ولې ناز ویسي ولې ما دوکان د نازونو کولاو کړې خو زه د ټول غما اخلو خو چې تا یوه خوښه سره تلیز دغې نازونو هغه ته ته سپینې سپینې ګډې هغه در سره وتښتېږې نه نورې بیا هغې ته سپینې سپینې نه یم هغې ته ټول دروغ یم توبه هغه ته ټول دروغ وایې رښتیا ورته زه دا خو ورته په ژوند کې د نجلۍ سره خبرې نه دي کړې په ژوند کې نجلۍ سره خبرې کوم ورته چې لاس مې سره ونه لګېږي او خبره مې په طریقه ونه لګېږي ورته وایه په ژوند مې نجلۍ کتلې له نه د زه دا اوله نجلۍ یې په ژوند کې چې ته مې لیدلې ور دومره شایسته یې بس نه نیکې زده یې که چې نیکې نازونه پورته کوې سمه ده؟ سمه ده دونه یې چې ټول بشکرهوکان خو به نه خو خبرې به یې خبرې به برداشت کوم نور څه وې نازونه یې پورته کړه چیوه په تلفون باندې خبرې کوي غوسه سي ور تلفون کته کی ته باید او زولار سي تلفون غا باید تل لاس واري تلفون ورکې تر غوچ برته هغه پورته نکي برته قربان دي سم خو ولي خو باندې بس نه خیر دي چې جنگ جګړه په ګراني کې غډيره نه ما ته کوله پاتې د پاريال چې تا هغه ډېر مينې وایا ستا خو تم نيسته لږ صبر کوه کنه سړی لورشه
اډیره چې خبرې خوږی شي وادرې د هغې نه بیا وادرې د چینجي پکې کېږي که نه ډېره خوږه کېږي یا چې ډېر تریخ شي هغه بیا غوزر کېږي مه ډېر تریخ شه مه ډېر خوږ شه وادرې کله به جنګ او په مینه کې چې جنګ جګړه نه او خوند به چېرته وي خو جنګ وکړه لیکن نازونه ډېر مه کوه زه نه کوم او زما نازونه چېرته زده دي مړه نازونه شی نازونه څرنګه کېږي ماته څه پته ده زه میسج نور کوم دې ولې ماته لیټر پیلا کوي الله دې ماته دا ولې وکړي دې ماته هغه ولې وکړي بسماره Love you, bro. Allah, big love, big respect. Hey, Wali Ullah, us tool to aya. Martha paras ki yo game kawo samada. Chiza life bad kam bala khali liki Wali. Wali, pada pada pada. Chhaa na usi. Jaga bandiya yo ra putu away. Love you, bro. Allah, big love, big respect. Report de darbandi away. Je parwana le. Star zore de khushala. Allah, love you, bro. Allah, big love, big respect. یاس دوستانو راپورټ پیو وای دا ډیر مهمه ده تاسو چی شو وای ما ورته وای مارتا به یو گیم په ورس کې وکړو ارګړې د تاتم نه وای ارګړې د ماتم نه وای چې اډ ولی سمونه قربان مشم دوستانو والله بیگ لب بیگ ریسپیکټ ټایګر لب برو والله بیگ لب بیگ ریسپیکټ قربان دي اے پریان ها بیا دې چی شو سوچ خوشاله یو روپۍ را سره ده اس میں اوشی در توائل اخبس انجلی ام چپس ہو ونی خبر ہونے کی پریال گولی در شرمی گا لولا وینے زد اغس خبری کوما سمی خبری کوما اور زد غوارم چی تا سمی خبری رو سر وکی کہ زد غلط خبری کوما بے افکورس تا زمان سر غلط خبری کوئی رائٹ افکورس وزد کوشش کوم چی گڑ وڈ نو گڑی جم بے تا زمان سرم گڑ وڈ نو گڑی جم Love you bro, Allah, big love, big respect. Nah, I can't get what I'm saying. But why is it? I'm going to get a lot of love. I'm going to get a lot of love. Dad, I'm going to get a lot of love. مستانی خدای او رسول تو وردی جینې نه دا چپی مال ولیم جیلس کې یار اې دا شونډې دې پرې د لری کا وس ماکس نور لگا و چراتلې پریډي وومن تکو نا اوس خو زه له بشیرانو نه وهم بیا څه پرابلم دی بلاډي بیا خپل د فرنډ په شونډانو پام سو الله لاب دوستانو د کمنټونو نه مننه والله بیگ لاب بیگ ریسپیکټ اجازه سمه د ولی بلاشه وخت ولري او بس پام کو د دواغو نازونه پورته کوه مشکل نه ست سمه ده ای ودریګه ها دینه باز ولا نو ټول نازونه جګوم دي خلي دواغو دې ما ته جنې ریکوست کو په سناپ کې اچ یو ار ای نشنه میږي ای ما ته جنې پر ریکوست کو په سناپ کې راته ریکوست کو سلین جن به ریکوست در کی هغه مې ایکسپټ او چته نه پیژنې نه کی الګ به دې انجلی په نوم به آی ډی جوړ کړی نه کی به هغه کړی یا سم دې ال جن ایکسپټ کوم جنې ما ته ریکوست مکو اځه سم د ولی ټیک کیر